بسم الله الرحمن الرحیم. سلام و صبح خیر خدمت شما بیننده تلویزیون آریانا. خدا کنه جور و صحتمند باشین. بخش صدای شما سو باز هم شفیق عمری در خدمت شما حضور دارم. امیدوار هستم تا آخرین لحظات برنامه با ما همراه باشین. امروز شنبه است و موضوع برنامه ما در مورد به فعالیت های وزارت امر بالمعروف است. شما از اگر مشکل دارین میتونین با شماره تماس برنامه ما 0711140090 تماس بگیرین و مشکلاتتان را به طور زنده با ما شریک بسازین. امروز جناب راز محمد مولوی صاحب با ما در برنامه حضور دارند که رئیس بخش نظامی وزارت امر بالمعروف هستند. مولوی صاحب ستریم شیخ بران تب خیر علی. مننه جناب عمری صاحب، الله دې ډیر خیر درکی. سلامت و صاحب. مولوی صاحب که پیل کې وای چې هغه وروستۍ موثره او هغه ګټور فعالیتونه مو څه د افغانستان د خلکو دپاره مشي ترسره کړي. بسم الله الرحمن الرحیم. جناب عمری صاحب، د هر څه تر مخه خو اول تاسو بیا د تاسو له طریقه محترمو اوریدونکو او لیدونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوو. سلامت اوسئ. دویم نمبر کې دومره به ووایو چې خپل کار خو هر چا ته مؤثر ښکاري. پښتو کې یو نقل ده، وایي تمشګیر د نښې منځ ولید. بله، نو ډېر معلومات خو بې ولسته کېږي، تاسو ته به کېږي. بله، خو مونږ چې څومره فکر کوو، لله الحمد د امر بالمعروف او نهي عن المنکر د وزارت کارمندان چې چونکې علما دي، شیوخ دي اکثرات، حتی الامکان کوشش کوي چې دغه مقدسه وظیفه چې د الله په ځمکه باندې د الله دین پیدا کول دي، اقامه د معروفاتو، ازاله د منکراتو، په دې کې رسمي او غیر رسمي وخت نه دی کتلی. خو کرا شو دې خبرې ته چې دې کار نه مونږ څومره مطمئن شوي یو، مونږ ته څومره مؤثر ښکاري، تر ډېره حده کار شوی دی لله الحمد. خاص کر د مونږ کار په نظامي لیکو کې دی، مثلا امنیتي ارګانونه، پولیس دي، امنیت ته، اردو ده، په دې کې تر ډېره حده کار شوی دی. اقامه د معروفاتو، ازاله د منکراتو، بله، تر ډېره حده کار پکې شوی دی. هغه فرامین چې د مشرتبه له خوا راځي، هغه مواد و لایحه، طرز العمل او هغه قانون چې د دوی دپاره تیار شوی دی، تر ډېره حده تطبیق دی. په دې وروستیو کې د نظامي امر بالمعروف دپاره تقریبا د مرکز دپاره 15 نظامي محتسبین چې هغه علما دي. نو تر ډېره حده خو مونږ چې فکر کوو انشاءالله مشکلات نشته. یو څه به طبعا وي، انساني ټولنه ده، نو د هغې د حل دپاره هم کوششونه روان دي انشاءالله. سلامت اوسئ جناب مولوی صاحب. که دا وایي چې دغه څو وروستۍ پېښو خلک لږ په تشویش کړي دي. یوه پېښه په پل سرخ کې شوې، یوه مېرمنه تقریبا 15 کاله د ورور په بند کې وه، په شخصي بندخونه کې. یوه بله پېښه شمالي خوا شوې وه، فکر کوم که اشتباه ونه کړم، په بغلان کې یوه مېرمنه 12 کالو دپاره زندانی شوې وه په شخصي بندخونه کې. تېره اونۍ غزني کې وه، په غزني کې وه. او تېره اونۍ یو ورور په کونړ ولایت کې بندې شوی. د دغې لاملونه څه دي جناب مولوی صاحب؟ او دغه کارونه ولې ترسره کېږي؟ تاسو په دې برخه کې څومره توجه را جلب کړی ده چې تاسو باید ولټېږئ، داسې قضیې پیدا کوي؟ مننه جناب عمری صاحب. بدبختانه که ووایم چې د څلورو لسیزو جنګونو، بدبختیو، مشکلاتو افغانان دې حد ته رسولي دي چې د انتقام جویي او د وحشت او د ظلم مفکوره او تصور انتهایی زیات دی. خو تاسو ته پته ده تقریبا د ټول کنی وي، د اکثره حالات خو مشاهده کړي وي، ځکه ممکن د تاسو عمر به کم وي. دا څلور لسیزې دلته جنگ دی، دلته وحشت دی، دلته بربدی ده، دلته نیول دی، دلته ټکول دی، دلته احزاب دی. دا پلانای حزب دی، دا پلانای حزب دی، ته د پلانی پورې تعلق لري، دا په پلانی پورې تعلق لري. طبعا جنگ کې نیول وي، تړل وي، نو لله الحمد ځان ته یې نه منصوبه وو. دا د افغان ولس او د مسلمانانو د دغه آه نتیجه وه چې الله رب العزت داسې یو د تصور نه بالا نصرت وکوت.
چې د څلورو لسیزو په پای کې چې دلته ډیر دردونه خلکو ته رسیدلی وو، داسې کمې کورنۍ به وي چې هغې ته درد نه وي رسیدلی. او انسانان وژلی شوي وو، نیول شوي وو، تړل شوي وو، ربړول شوي وو، او ډیر څه ورسره شوي وو، ډیر څه. یوه ورځ مو د یو مجاهد ملګري خبره په دې سوشل میډیا کې اورېده، مخامخ مې نه ولیده خو هغه کیسه یې کړې وه. وایي د تېر د جمهوریت د نظام یو د امنیتي ملي یو کارمند و، نو بیا په زندان کې د ما سره ډېر وحشت کړی و. بیا د بې د مافي اگر چې مناسب نه ده چې وی وی، خو به طور مثال د عبرت په خاطر به ووایو. وایي زه یې ونیوم، بندي یې کړم، بندي یې کړم، زندان ته یې بوتلم. څومره وحشت یې چې تر وسه کې ده هغه یې راسره وکړ. بیا لاړ کور ته، بیا د بې د مافي د ما کور والا یې هم بوتله. څه وخت به چې زه را خلاص شوم، کور والا مې ورکه وه، پته نه لګېده. خو وروسته تر ډیر وخت چې کله پته راغله، هماغه سړی مې ولیده، ورغلم، پوښتنه مې ترې وکړه. په داسې حال کې چې د جمهوریت نظام سقوط کړی و، اسلامي امارت حاکم و، زه په قدرت کې وم، دا یو عادي سړی و. ورغلم، پوښتنه مې ترې وکړه، ورته ومې چې هغه څه وشول، ظلمونه وحشتونه هغه خو وشول، خو دا راته ووایه هغه زما د کور والا دې څه کړه. وایي په ډېر جرأت یې راته ووي چې هغې سره ما نکاح وکړ. نکاح چیرته کیږي؟ د هغې نه ما تقریبا اولادونه دي. نو هغه مجاهد خبره کوله چې د خپل اسلامي اصولو چې د اسلامي نظام او رهبرۍ لخوا عفه شوي وه، زه یې د هر څه نه ورته تېر شوم. نو که فکر وکړي دا من حیث لا یحتسب، چې انسان فکر هم نشي کولی، دا د الله یو نصرت دی چې د څلورو لسیزو په پای کې الله رب العزت مسلمانانو ته، مجاهدینو ته دومره حوصله ورکوي چې دا تقریبا د شلو د دوو لسیزو د ظلمونو او د وحشت نه تیریږي. په هر حال دا خو د مثبت طرف یوه بیلګه وه. بیا هم په ولس کې دا مشکلات شته. چا په خپل قدرت کې د خپل قدرت په وخت کې څوک ځورولی دي، څوک کړولی دي؟ نو چاته چې په کومه موقع باندې د انتقام هغه زمینه مسعده شوې ده، کار یې کړی دی. لله الحمد، اوس که ووایو د تاسو چې یادونه وکړه، تقریبا درې پیښې شوې دي. د څلورو لسیزو خونړیو جنګولو په نتیجه کې درې یا څلور پیښې د ما په فکر ډېرې کمې دي. اگر چې یوه هم نه وای، دا به ډېره ښه وه. خو که دې وحشتونو ته وګوري، دا واقعا کمې دي. انساني ټولنه د جناب عمري صاحب کمزوري یو، خطاب کیږي، مشکلات به جوړیږي. طبعا چې کله یو نظام جوړیږي، په نظام کې محاکم جوړ شي، دا د محاکمو جوړښت د عین د دې دلیل ده چې جنایات به ترسره کیږي. ولې که موږ دا فکر کړی وای چې داسې یو اسلامي نظام راغی چې هیڅ کله به څوک د جنایت جرأت ونه کړلی شي، بیا د محاکمو جوړولو ته ضرورت څه و؟ دا نظارت خانې وسونه د دې جوړونو ته ضرورت څه و؟ خو بیا هم د دې مشکلاتو سره سره د امر بالمعروف محتسبین علمای کرام شپه او ورځ لګیا دي. تاسو به دغه خبر ترلاسه کړی وي چې د دغو پیښو تدارک د امر بالمعروف د محتسبینو لخوا وشو. هغوی ګرځي ښار په ښار، دکان په دکان، کلی په کلی، د ولس سره میلویږي، د ولس حال اخلي، پوښتنه ترې کوي. د امر بالمعروف هغه پالیسي داده چې خلک خپل ځان ته رانږدې کول، خپله سینه پورې نیول. کله چې یو څوک خپلې سینې ته رانږدې کړي او ځان دا ور وپېژنې چې واقعا دغه مولوي صاحب، دغه محتسب صاحب، دا د ما خیرخوا دی، طبعا هغه د زړه غوټه سپړي، هغه د زړه غوټه خلاصوي. هغه د زړه په غوټه کې تقریبا د کلونو کلونو زخمونه، دردونه راجمع کړي وي. د هغو دردونو د رسپړلو نه بعد بیا هغه مشکلاتو ته هغه پلار پیدا کیږي. نورو پوښتنو ته فرصت برابر شي. همکارای عزیز، اگر تماس داریم تماس بگیریم. بعد بله، متاسفانه اړیکه پرې شوې ده، یو ورور ډېر معطل پاتې شو، اړیکې تمام ونه غوښتل. ستاسو خبرې قطع. جناب مولوی صاحب، په کابل ولایت کې جناب وزیر صاحب سرپرست وزیر د وزارت امر بالمعروف له ځینو ملا امامانو سره کتلي، په دې اړه باندې څه معلومات لرئ؟ دغه لیدو کتل څه په اړه باندې و؟ مننه جناب عمري صاحب، واقعا دا لیدنه شوې ده او ضرورت هم د دې دی چې بار بار د علمای کرامو، خطیبانو او د مسجدونو د ملا امامانو سره مجلس وشي.
ځکه موږ تاسو اسلامي ټولنه ده، په اسلامي ټولنه کې د جماعت ملا امام د یو مشر او د یو رهبر حیثیت لري، تر څو خدا نه خواسته دغه موقف چې په امامت کې دی دا د کاروبار او د پیسو د لاسته راوړلو ذریعه ونه ګرځولی شي. دا د امت رهبري ده. منبر او محراب دا په اسلام کې ډیر لوړ حیثیت لري. دا موږ بار بار ویلي دي چې په زور او په وحشت او په توهین او په بل سره طریقه باندې د انسان اصلاح ظاهرا به وکړي، خو د اصلاح دپاره تر ټولو بهترینه لار دا ده، بهترینه لاره چې د هغوی هغه قلبن مایل شي، قلبن د قلبن میلان دپاره تر ټولو ښه طریقه یې د جوماتونو ملا امامان دي. دا مقتدیان په هر ملا امام باندې حق لري چې هغوی ته سیده لار ور وښیي. ډېر زیات وبخښه جناب مولوي صاحب، دغه اړیکه بیا پرې نه شي بس ته به ادامه ورکړو. بله، سلام علیکم، صبحتان بخیر. سلامت باشین، بفرمایید برادر عزیز، مشکل تانه ببین. برادر عزیز، دامن فوجی هستی و شرط مخونی شما رو بدم بخواهیم. بفرمایید صاحب. برادر عزیز، مشکل را نیست که شرط رو خونی یه مثال ریاست عمر دوماری خبیلی مانده سالمانی و سیشان خیلی هستا سالمان رو بر جواب من یا نفر دو اشکر خیلی سلامت باشین، شما کدام شهر گفتین؟ شهر پروفیسی برادر. تشکر بسیار زیاد هستم، هست بخیر باشین. استون زمان بخشتا؟ تاسو لږ وضاحت ورکړئ. دا ورور فکر کوم سلمانۍ یې درلوده، له خبرو یې همداسې ښکارېده چې ځینې وروڼه راځي د ګیرې د کلولو په خاطر باندې، د ګیرې اصلاح کولو په خاطر باندې، موږ د دې په خاطر باندې چې خپل مشتریان لاسه ورنه کړو، هغه څه فرمایشات چې دوی لري هغه موږ تطبیقوو، ولې بیا د امر بالمعروف له ریاست څخه ځینې محتسبین راځي، موږ ځورۍ تر حده پورې چې لاس یې پرې پورته کړی. مننه جناب عمری صاحب، مخکې ما یادونه وکړه، امر بالمعروف او نهی عن المنکر دا یو ډیره مقدسه او عظیمه وظیفه ده، انتهایی زیات برداشت او تحمل غواړي. موږ د دې محتسبینو په استخدام کې انتهایی زیات کوشش کوو، تقریبا که درته وښیم چې په اصطلاح دومره سکینر یې ورته لګولی دي، یوه کمیټي د هغه امتحان اخلي، بیا بله کمیټي د هغه امتحان اخلي، یوې بیان ګوري، خبرې ګوري، لهجه یې ګوري، علمیت یې ګوري، اسناد یې ګوري، صبر او تحمل برداشت یې ګوري. واقعا د امر بالمعروف کار د صبر او د تحمل او د برداشت کار دی. خو بل طرف ته د دې ورور د پوښتنې په ځواب کې که ووایو چې د دوی دغه شکایت ته که فکر وکړي، نو دوی ته چې کومه خبره کوي، مثلا پرون ما چیرته د اوقافو له طرفه یو بیان راکړلی شوی و، نو په دغه موضوعاتو باندې ما هم خبرې وکړې. په دې سلمانیانو کې چې د ګیرو په رابطه کوم کار کیږي، واقعا د یوه اسلامي مملکت، د یوه اسلامي نظام او د یوه داسې نظام چې هغوی څلور لسیزې د الله د دین دپاره قربانۍ ورکړې وي مناسبې نه دي. به هر حال په اول قدم کې سلمانیانو ته د موږ توصیه دا ده، بار بار مرته کړي دي چې خپل مال حلال وګټئ، داسې مال وګټئ چې هغه د تاسو په اولاد کې بهترین ښه اثر وکړي. اوس سلمانی دا یو کسب دی، یو کار دی، د خپل معاش دپاره، د خپل ژوند د زندګۍ د تېرولو دپاره یوه ګوله ډوډۍ ځان ته پیدا کړي. جناب ډېر زیات وبخښه، یو بله اړیکه هم لرو، بس ته به ادامه ورکړو. بله، سلام علیکم. السلام علیکم، محترم، خوب هستی
باشین بخیر. سلامت باشین. بفرمایید برادر. با جناب محترم مولوی صاحب. علیکم السلام و رحمت الله. بفرمایید کی هستین، از کجا تماس گرفتین؟ ما برادر اسم نورالله از کابل تماس گرفتیم. نورالله صاحب بفرمایید، مشکل تان بگین. مشکل ما امید برادرانم، برادر عزیز، امی روز جمعه مبارک میشه. باز ملاوک مسئله میگه، فارسی میگن. دیگه مردم های پستون که می باشن نمی فهمه خواهیم که چی مسئله میگن. باز مردم ها که فارسی بول می باشه پستون رو نمی فهمه. باز من گفتم امی جناب محترم رئیس را که شما بگوین که برادر یک کرد که هم با دری تسلط داشته باشه، هم با پستون که هم با دری مسئله بگوه، هم با پستون. حالا باز برادران پستون ما هستم که باید در مدیسان می شنه ایت نمی فهمه که مولایی تا در چی بار مسئله میگه. باز فارسی زبان ها سپس مثلا میگه اون هم میفهمدم که تو امیر از مولایی تا خواهش میکرد که هم بزرین میگه سلامت باشین. مشکل تا نگرفتیم به این معنی است که شما دری میفهمین، فارسی نمیفهمین. کسی که مثلا میگن مولای ما همتان پشتون است. بسیار زد تشکر جناب مولای صاحب در این مورد پاسخ خواهد دادن. سلامت باشین. بله جناب مولای صاحب دیگه رو پا مسئله بندیم بحثو که دیر لندی وای بیاده دیور رو جناب عمری صاحب نما خبر ادا که ولی چه دی سلمانیانو د کارکونکو ورونو نه مونږ په ډېر احترامانه خواهش کوو. انشاءالله ډېر کم موارد به داسې وي لکه دوی چې شکایت وکړو چې حتی کې لاس هم پورته شوی دی. دا د سلمانیانو ولا دا د مونږ عوام ورونه دي، په دې باندې د لاس د پورته کولو ضرورت هم نه پیدا کیږي، ځکه دا مونږ ته معلومه ده چې که د امر بالمعروف محتسبین ورشي هغوی کوم برخورد نه کوي چې خامخه یې کوم، یې تا څه کار دی، ولې نه کوم، دا خبری نکیوی. نو چنه ای کیوی محتسبین توصیه ورته کیوی دوی لاس پسینا لبای کرته وی سما دا کوشش بگو که انشاءالله دیکی دی لاس پورته کولو یا دیو برخورد کولو ضرورت نپیخیگی. نو ایم چنه وی بشوی ما مخ کیوی چی انسانی طولانا دا منگم کمزوریو، خو احترامانا یو خواهش کو. خواهش میداده چی سلمانیان ورونا دا مسلمانان دی، والله اعلم الله تا معلومه دا الله تا بسوک دیر نگ دیوی. نو دویم خدمت خلق کوي دی او چا ویختان اصلاح کول، حتی کی کله کله یو نیم سلمان ته چور شي دی ویختانو دی اصلاح نه زیات سر دومره در باندې چپی کی خوب درولی. څومره بهترین خدمت ته خالص د نیت اصلاح غواړي. بله که د نیت خدمت پکې وکی ډیر بهترین کار کوي. نو دوی نه ما هغه احترامانه خواهش داده چې قطع نظر د دې نه چې زه د امر بالمعروف د امیر په حیث د محتسب په حیث ورته وایم چې دا کار مه کوه. د خپل ایمان او د اسلام د مقتضا مطابق دوی باید خپله هغه یوه ګوړۍ ډوډۍ ځان ته حلاله کړي. د یو چا ږیره ورکلول یا په ږیرې کې هغه ډیزاینونه جوړول نو دا هغه یو کار دی. د هندوستان یو شاعر و، یوه خبره به وکړم لنډ به ووایم. هغه به د نبی کریم علیه الصلاة والسلام په صفاتو کې بهترین اشعار جوړول. یو شعر او قصیده یې جوړه کړې وه، هغه تللې وه عربي مملکتونو ته، یو چا لیدلې وه ډېر اثر یې پرې کړی و. چې اثر یې پرې کړی و نو ده دا فکر کړی و چې د دې قصیدې جوړوونکی به طبعا یو عالم وي، د دې ملاقات ته ورځم. راغی راغی په پوښتنه هندوستان کې، چې کله پوښتنه وکړه کور پیدا که کور کې توی چې بهر وتلی، بهر یې چې کله تلاش وکړه د سلمان په دوکان کې په داسې حال کې پیدا که چې ګیرې کلولو ته ناست دی. نو هغه کس ډېر افسوس وکړو چې زه خو یې تا په ملاقات پسې راغلی وم چې دا به ډېر لوی سړی وي. نو ته ګیره کلوې او سره د دې نه چې د رسول الله دومره اوصاف بیانوي چې په ما باندې اثر وکړو. نو هغه شاعر خو شاعر و، نو هغه په فارسي کې ورته وي، هغه د فارسي الفاظ خو ما نه دي، زه شعر یې ورته وي، وایي منم چې زه ګیره یا ریش خو تراشم، خو ولې د خلکو زړونه نه تراشم. نو هغه څوک چې د دغه شعر نه متاثره شوی و هغه هم حاضر جواب و، ورته وایي چې منم چې د خلکو زړونه خو نه تراشي، خو په حقیقت کې ته د رسول الله زړه تراشي. نو مطلب مې دا دی چې د سلمانیانو ورونو نه د مونږ احترامانه خواهش دا دی چې د اسلامي نظام د احکامو د فرامینو د الله د احکامو د رسول الله د فرامینو په تطبیق کې دوی همکاري وکړي. نو دا به دی مونږ تاسو ته ګټه کوي انشاءالله. جناب مولوی صاحب که په دوه الفاظو کې د هغه ورور ځواب ته هم راشو چې ملای مامان که پښتو نه پوهېږي دري، که دري نه پوهېږي پښتو، دې ته څه پلان لرئ په آینده کې؟ نه لرئ جناب مولوی صاحب؟ مننه. دغه خبره پرون ما ته د حج اوقافو د وزارت لخوا یو جماعت راکړل شوی چې پرسیوانانو. بله. نو د ما پښتو او پرسی مې داسې ده چې هغه پښتو پې ښه ده. نو ما به اخر کې یوه ګپه ورته وکړه، ما ورته چې خو تاسو وایئ چې همه شموله شي باید همه شموله، خو دا مطلب چې پښتون پرسیوانانو ته ورولېږه، پرسیوان پښتون ته ورولېږه.
دا مشکل یو څه حد پورې شته، خو ان شاء الله مربوطه مراجع دي ته په پام کې لري چې داسې یو څوک ورشي یو جماعت ته، یو محلی ته، یو قوم ته چې په خبره سره پوه شي. بله. که په خبره سره پوه نشي نو هغه خبره، هغه تقریر، هغه بیان بیا بې‌پیدې پاتې کیږي. سلامت ان شاء الله دې ته فکر شته. سلامت اوسئ. په آخر کې مې یو لنډ پیغام غواړو واورو تاسو نه، څه پیغام لري؟ مننه جناب عمري صاحب. بیا به هم ووایم چې پیغام ولسته دا دی چې مونږ په چا برتري نه لرو. بله. مونږ د اسلامي نظام خادمان یو، د مونږ امیر المؤمنین دا خبره کړې. ډیر کسان و په دې غونډه کې موجود و، د لویې جرګې په خیمه کې په عام محضر کې وویل چې مونږ حاکمان نه یو، مونږ د دې حاکم نظام خادمان یو. مونږ هم وایو چې مونږ خادمان یو، مونږ د ولس خادمان یو. نو د ولس نه مو احترامانه غوښتنه دا ده چې دلته اتحادیې دي، مثلا د قصبانو اتحادیه ده، د زرګرانو اتحادیه ده، د سلمانیانو اتحادیه ده، د صرفانو اتحادیه ده، د اتحادیو او بیا د کاروباریانو نه هم خواهش داده چې د اسلامي نظام په قیام او استحکام کې د نظام سره مرسته وکړي. بې ځایه په ظلم او د اصولو خلاف په هیڅ څوک په چا باندې د لاس د پورته کولو حق نه لري. که یې پورته کړو ان شاء الله په درې کلو کې هم دا ثابته کړې ده چې د هغه ګریوان ته هم لاس وراچولی، که لوړ پوړی چارواکی وي، که هر څومره مسؤول وي، څوک په ولس باندې د لاس د پورته کولو بې ځایه او د هغوی د ځورولو د کړولو حق نه لري. دا مو ولس ته بار بار ویلي دي. اوس بیا د تاسو د دغې تلویزیون د پردې له لارې ورته وایو چې که چا سره هم هر چا ظلم وکړه، د امر بالمعروف دروازې دوی په مخه خلاصې دي. په ډیر جرأت سره دې راشي، هلته د شکایت صفت کې ان شاء الله هغه کس به راغوښتلی کیږي. خو خواهش هم دا دی چې اسلامي نظام تطبیق یوازې د مونږ مسؤلیت نه دی، من حیث المسلمان دا د ټول ولس مسؤلیت دی. سلمانیان ورونه، دکانداران او پېښوران، ټول باید د اسلامي نظام په تحکیم کې مونږ سره همکاري وکړي. ډېره زیاته مننه جناب مولوي صاحب چې زموږ خپرونې ته حضور پیدا. مننه. تاسو هم مننه کوو. ډېره زیاته مننه. بیننده عزیز، بخش صدای شما در اینجا به پایان میرسد. تا برنامه بعدی که من شفیق عمری در خدمت شما حاضر میشم، شما را به خداوند بزرگ و بی‌نیاز میسپارم. ادامه برنامه را با همکاران عزیزم بعد از یک وقفه فراموش نکنین. خدا نگهدارتان. بقیه روزتان خوش.